د خپل تصویر بیک ګراوند ریموف کول غواړئ په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته مکمله طریقه ښایم چې موږ سره کوم کولی شو د خپل تصویر بیک ګراوند ریموف کو. نو راځو د کمپیوټر سکرین ته او دغه طریقه په مکمل ډول باندې زده کوو. حاجی موږ نن دا وایو چې موږ څنګه د یو پکچر نه بیک ګراوند ریموف کولی شو، هغه هم په ډېرې اسانۍ سره. نو تاسو به راشئ کروم ته او په کروم کې به تاسو سرچ کوئ ریموو بیک ګراوند، ورته ولیکئ چې ریموو بیک ګراوند رایټ او انټر به کوئ. چې کله تاسو انټر کو نو تاسو ته به داسې یو انټرفیس راشي. نو تاسو به داسې کار وکئ، په دې فرسټ ون باندې به کلیک کوئ او بیا به لږ غونډه کې ویټ وکئ چې تاسو دا پیج کمپلیټلی کولو شي رایټ. نو تاسو به داسې یو انټرفیس راشي، تاسو بیا کلیک کوئ په اپلوډ امیج باندې رایټ. او کلم چې په اپلوډ امیج باندې کلیک کو نو بیا به تاسو په دغه ځایګي کې چې تاسو کوم ځای کې تصویر وي هلته به لاړ شئ. زه فرض مثال راغلی ما ډي ډرایو ته او زه ورته دغه پکچر ورکوم چې د دې پکچر نه ماته شاته بیک ګراوند ریموف کا. نو په دې باندې کلیک کوم او په دې اوپن باندې کلیک کوم. نو اوس به تاسو لږ غونډه کې ویټ وکئ او تاسو لیدلی شئ چې د دې تصویر نه یې شاته بیک ګراوند په ډېرې اسانۍ سره ریموف کو. اوس تاسو راشئ په دې باندې کلیک کوئ او دلته لیکلي دي ډاونلوډ. نو دا پکچر به موږ ته ډاونلوډ شي او اوس راځو موږ دا ګورو چې د دې نه بیک ګراوند ریموف کړی دی او که نه. نو دلته به زه کلیک کوم، تاسو کتلی شئ چې د دې نه بیک ګراوند بالکل په اسانۍ سره ریموف کړی دی. اوس راځو موږ داسې کوو چې دې ته یو بیک ګراوند هم ورکوو. نو د دغه ځایګي نه تاسو دې ته یو بیک ګراوند هم ورکولی شئ چې سره کوم بیک ګراوند هم خوښه وي هغه بیک ګراوند تاسو ورکولی شئ. فرض مثال زه ورته وایم چې یاره دې ته بیک ګراوند ورکړه لایک ډیټ، په ون کلیک سره ګوره هغه بیک ګراوند دې ته ورکول شو. چې یاره فرض مثال داسې بیک ګراوند ورکوم نو داسې بیک ګراوند ورکولی شي، یا فرض مثال داسې بیک ګراوند رایټ. که ته یاره زه فوټو ورکوم نو تاسو فوټو هم ورکولی شئ. تاسو به لږ غوندې کې ویټ وکئ نو تاسو به فوټو هم راشي لایک ډیټ هم دغه فوټو به واخلي، لږ غوندې کې ورته ویټ وکئ دا به واخلي. که تاسو وایئ چې یاره فرض مثال زه بل فوټو ورکوم نو دلته ډېر زیات فوټوز دي تاسو تا ورکولی شئ رایټ. یا ته وایئ چې فرض مثال زه کلرز ورکوم نو تاسو کلرز هم ورکولی شئ، دلته کلیک کا کلرز هم ورکولی شئ رایټ. ما داسې کلر فرض مثال ورکړه داسې کلر. یا زه فرض مثال یم چې داسې کار کوم چې داسې یو فوټو ورته ورکوم لایک ډیټ هم کلیک کوم، داسې فوټو مې ورته ورکړ، لږ غوندې کې به ویټ وکئ او راځم بیا ډاونلوډ کوم. دلته کلیک کوم، ډاونلوډ باندې کلیک کوم او تاسو کتلی شئ چې ما ته دا ډاونلوډ شو. نو تاسو کتلی شئ چې څومره ښایسته بیک ګراوند خوا کړی دی او څومره ښایسته یو بل بیک ګراوند ورکو. نو دا زموږ ویډیو وه د بیک ګراوند ریموف کولو په باره کې. نو که ستاسو زموږ دغه ویډیو خوښه شوي وي نو زموږ چینل لایک کړئ، سبسکرایب کړئ او خپل نظر مو ضرور په کمنټس کې ولیکئ. والسلام.